تاسو وایس اف امریکا ډیوا ګورې زه حفیظ الله ستوري شېرانی ما د بلوچستان یالات سر شار کوټې بیوټمز پهنتون دی دلته لنن څخه دوه ورځنۍ علمی او ادبي غونډه روانه ده د غونډې ته د پاکستان لیټری فیسټیوال نوم ورکول شوی دی چې پکې د پاکستان له بیلابیلو صوبو سیمو وطنونو څخه او د بلوچستان پوهان ادیبان سیاستوال شاعران لیکوالان او نقادان د دې ترڅنګ هنرمندان په ګڼ شمیر کې د میلمنو په حیث راغوښتل شوي دي دلته په دې غونډه کې به تر دوو ورځو پورې بیلابیل سیشنز کوي چې پکې پر مختلفو موضوعاتو به راغوښتل شوي میلمانه خپله پوهه خپل عقل او تجربه له دې ګډونوالو سره شریکوي په دې لیټری فیسټیوال کې د کوټې په ګډون د بلوچستان بیلابیلو سیمو څخه په لوی شمیر خلک راغلي دي ځوانان پیغلې ان د هر عمر خلک راغلي دي موږ له ځینو ګډونوالو سره خبرې کړې دي تاسو ته در اورو او اوس کې متایب سي ښه ډېر شخوند یو کې ډېر مشه ساتیر سو او ډېر اوسلای مشتوس و موږ ځوانان د پاره د غره کم ایونت هر بار کول پکار دي موږ ته اوسلار کې موږ پروموټ کې موږ ته لار راوشي دلته مختلفه سیشنز کوي دلته مختلفه سکالرز پوهان علمان او سیاسيان او ډېر غټ غټ زمږه پی ایچ ډی هولډرز د مختلفه شوباتو سره تعلق لرونکي ډاکټران راغلي دي نو زده وړم چې دا رنګه سیشنز چې وي یا دا رنګه ایونټس چې وي باید چې په هر یونیورسټي کې په هر کالج کې په هر سکول کې دا وسی هغه په وجه د دې چې دلته دا کم سټوډنټس چې د طالب علمونه چې دا موټیویټ کوي دا د دې لپاره یو محرک دی وردارنګا ایونټس چې دي دا خاص کر د زنانو لپاره ډیر ضروری دي دارنګا نور فیسټیوالان هم وسی نو بزمج په زرو کې څه جذبه پیدا سي هغه د کلم جذبه سي هغه د ادب غسي هغه زمج غو مشره باندې ډیر پوزټیو اثر اچي کار دادی خلک د دې شې سنالج واخی علم واخی معلومات واخی نو هغه ضرورت دادی مطلب دادی چې انټریکشن وشي د خلکو تعلق جوړ شي خلک یو بل سره معلومات حاصل کړي د دوی نظرونه تاسو واوریدل دا وختم په دې حال کې د پاکستان د نوموتی مزاحیا نگار او لیکوال انور مقصود غونډه دوام لري ځوانان په ګڼ شمیر پکې حاضر دي مرشد د کمی خبري اورو دا وخت دا خبره کوي چې بلوچستان له وسایلو ډک دی خو د وسایلو ترڅنګ له مسایلو هم ډک دی چې د دې د حل کولو ضرورت دی او دا ځمواري د ریاست او د حکومت ته دلته حکومتي نمائندگان هم په دې غونډه کې شرکت لري او هغه د بلوچستان د ستونزو په اړوند د حکومت دریځ ویایي په دې غونډو کې به د پاکستان د مرکز او د بلوچستان ترمنز چې کوم روابط تعلقات او د بلوچستان چې کومې ګیلې دي او خفګان دي پر هغه باندې هم بحثونه کیږي چې د هغوی پوره تفصیل به په نور ریپورټونو کې موږ و تاسو ته د ډیواله لارې درښکار کوو ډیوا قتل او اوریدل مهیرول